بسم الله الرحمن الرحیم. ګران دوستان، هسې د بهلول ډېرې کیسې مشهورې دي. نن غواړم د بهلول پسې یوه ډېره ښکلې کیسه وړاندې کړم. یوه ورځې باندې هارون رشید روان دی بازار کې. ویل دلته بهلول ناست دی لیارې کې، هغه سره د لکیرې تېروي لرګي سره. هارون ترې نه پوښتنه وکړه بهلول دا څه کوي؟ ویله غواړم څه د بندګانو پروردګار باندې سوله وکړم. پروردګار دې مني خو بندگان دې نه مني ورسره. چې هارون ویل زه پوه نه شوم خو تېر شوم ته نه. مې سه بهلول دی چې چوک درو خبرې کوي. بله ورځ مې ولیدل چې بهلول قبرستان کې ناست دی، مغاشې لکیرې تېروي. مې پوښتنه وکړه بهلول بیا څه کې لګیا یې؟ ویله مې هغه کار د کوم چې کومه بازار کې کول. څه شي کار؟ څه پروردګار او بندګانو منځه د سوله کوم. ویله خو نن دې دوی راضي شوي دي خو هغه دې نه مني. واقعا وروڼو دغه کیسې هم ته دغه عبرت میلویږي د انسان همدغې دنیا کې که چیرې غواړي دلته چې واستوي هلته نو همدغه ځای نه استوی شي، همدغه ځای نه پروردګار ځان راضي که. هلته بیا ته نه پروردګار نه راضي کېږي. که همدغه ځای نه د چې ځان ته واستوله خو هلته به پروردګار عالم ته ناراضي وي، خو ته به هر څه میلو شي چې تاسو کومه پروردګار به ادا کړي دی. اما که چیرې چې د نه واستول ځانه مخکې بیا هغه ځای کې ته نه پروردګار نه رضا کېږي. ویلې داسې ورځې روانې دي چې پروردګار تا سره وعده کړي د هغې ورځې باندې چې مولا علي علیه السلام مناجاتو کې څه وایي چې هغه ورځې باندې پروردګار نجات راکړي چې زبی به پلار نه تښتي، ورور به ورور نه تښتي، بیا به څوک خپل نه پېژندي. بس وروڼو همدغه وخت دی چې خپل ځان وپېژندو، ځانه مخکې عملونه واستوو. السلام علیکم ورحمة الله.